په پاکستان کې د یو اشاریا درې میلیون افغانانو برخلیک د کډوالې د سندونو د تمدید سره تړلې ده. د لا معلوماتو لپاره په پروګرام کې د ملما سره خبرې کوم. په پاکستان کې افغان کډوال الامیر میاخیل صاحب پروګرام ته په خیر راغلاست. میاخیل صاحب ډیره مننه کوم چې موږ ته وخت راکړو. په سر کې کدار ته وایي چې پی او آر کارت کوم افغانانو ته ورکول کیږي او د دې موده هر کال تمدید کیږي که څنګه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه خو زه د امریکا غږ آشنا رادیو تلویزیون د اتصال خپرونې ټولو کارمندانو ته او لیدونکو لیدونکو ته نیکې هیلې سلامات تقدیم کوم. نورستاني خورې باید موږ داسې تجزیه وکړو، تحلیل وکړو چې په پاکستان کې یو پی او آر کارډ هولډر افغان مهاجرین نه اوسېږي، بلکې تقریبا د نهه لکو پورې هغه افغان مهاجرین اوسېږي چې هغه ای سی سی کارډ یا افغان سیټیزن کارډ هولډر دي. دا ډول کارډونه دي چې بینالملل سره د دې هېڅ ریکارډ شته نه او هر ځای د امنیتي ستونزو سره مخ وي، ځکه چې کله د امنیتي سکتور کارمندان یا امنیتي ادارې د دوی کارډ ډیټابیس ته لیږي، ډیټابیس د دوی کارډ ویریفای کوي نه. او بله غټه ستونزه د دغو افغان مهاجرینو په مخ دا وي چې دوی ته د بینالملل هېڅ ډول مرستو لاسرسی نه لري او په تعلیمي سکتور کې، صحي سکتور کې هیڅ ډول دوی ته برخه نه ورکول کیږي. تش په نام افغان سټیزن کارډ ورکړ سره کاروبار نشي پې کوی، بینک اکاونټ نشي پې خلاصوی، بچي لوڼې تعلیم نشي پې کوی، ځکه چې دغه کارډونه خلک د نو میاخیل صاحب د دې کارتونو ګټه بیا څه وي؟ نو د دې ګټه خو زما په نظر صرف افغانان مشخص کول دي چې دغه خلک دي چې د پاکستان ادبا نه دي. نور او دوهم پیوار کارډ هولډر دي چې دغه پیوار کارډ چې کله د لوی کولو مرحله په 2021 کال کې شروع شوه، نو تر اوسه پورې دا نه وي کېدل. تقریبا جون د 2023 کال د جون په 26 نیټه د دوی اکسپایرېشن ډیر ختم شو، خو بدبختانه چې په زرګونو افغان مهاجرین د نوي کېدلو نه بې برخې پاتې شو. تر اوسه پورې په دې انتظار دی چې موږ به کارډونه نوي کړو. او په زرګونو داسې خلک دي چې پخوا کارډونه لرل، اوس هغه کارډونه د نادرا لخوا یا د یونیسیف لخوا بلاک شوي دي. بلاک معنی ده چې دوی نه اوس زاړه کارډونه لري نه نوي کارډونه لري. کاروبار، بچي، تعلیم هر څه بې برخې شول. بله میاخیل صاحب، اوس دغه کارتونه هر کال تمدید کیږي موده نه نه دې کې خو داسې یو بدبختانه دومره یو بده پالیسي جوړه کړې دي نسیار والا. پاکستان نه خو موږ ګیله نه لرو، پاکستان خو یو تری پارټي ټریټ یو برخه ده. دلته یونیسیار، پاکستان، افغانستان په منځ کې یونیسیار دغه پالیسي غلطه جوړوي. یونیسیار اوس دا زمونږ ته پاکستان حکومت خواست کړی چې دوی ته تاسو داسې یو نوټیفیکیشن ورکړي د درې میاشتو لپاره. نو نورستان خو د درې میاشتو کې موږ دلته پاکستان کې په میلیونونو افغانانو اوسېږو. موږ دلته د ګټې وټې بل هېڅ ذرایع نه لرو، صرف کاروبار به کوو. چې کاروبار کوي اکاونټ در باندې بند شي، یا محصل ته اوس په اسلام آباد پوهنتون کې 45 افغان مهاجرین ما سره په تماس کې دي، هغوی خواران په دې دوه میاشتو کې دومره کډول شوي دي. حتی د نسیار چې کوم دغه مین سپوکسمین د قیصر صاحب چیف کمشنر پورې موږ لاړو، الحمدلله چیف کمشنر موږ سره په دې برخه کې ډېره مرسته وکړه، خو تر اوسه پورې د هغه افغان محصلونو مسله نه ده حل شوې. هغوی خواران تر اوسه پورې هغه سسپینډ حالت کې دي، د راتلونکي معلومات نه کېږي چې دوی سره به د یونیورسټۍ کې پاتې شي او که وبښل شي. یونیسیار هر کله افغان مهاجرینو ته داسې بله یوه آخري پوښتنه، وخت بیخي کم لرم میاخیل صاحب، که په لنډو ټکو راته ووایاست که دغه کارتونه تمدید نشي، آیا د دې امکان شته چې د پاکستان پولیس افغانان د غیر قانوني کډوالو په نوم وباسي؟ بلکل حق ده چې وباسي، بلکل حق ده، ځکه پاکستان خپله د ننګونو سره، د امنیتي ننګونو سره مخ ده. یو کس چې کارډ اکسپایر وي، بین الملل نه پېژني، پاکستان خو په هغه 1951 کوم چې جنوا کنوینشن ده په هغې امضا نه ده کړې. دا یونیسیار ده چې پاکستان ته موږ ورکوي چې د دغو روپۍ په مقابل کې دغه خلک دما د دغه کارډونو مننه کوم. په خیر اوسې. په پاکستان کې افغان کډوال الامیر میاخیل صاحب کور ودان.